أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درانو لیدونکو ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الله دې وکړي چې جوړ روغ د روغتیا جامې مو په تن وي. نوم میرا پیالا تخلص حبیبي کوم. ټولګی مو دولسم، مضمون مو کیمیا، موضوع مو ډي ان اي او آر ان اي دي. ګران زده کوونکو، درانو لیدونکو، موږ تاسو تیر درسونه کې طبیعي پولیمیرونه لوستي وو. په خاص ډول باندې مو کاربوهایدریتونه لکه امونو سکرایدونه، دای سکرایدونه، پولی سکرایدونه، د هغوی اړوند کیمیاوي خواص. نن ورځ چې موږ تاسو کومه موضوع ده د تیرو درسونو پر دوام باندې، هغه ډي ان اي او آر ان اي دي. د درس څخه موخمو د جینیټیکي موادو یا هستوي موادو پیژندنه او د هغوی کارونه ده. ډي ان اي او آر ان اي ممکن زیات شمېر زده کوونکي او درانه لیدونکي د دوی د نامه سره آشنایي او بلدتیا ولري. ڈی این اے څه ته ویل کیږي، آر این اے څه ته ویل کیږي، ڈی این اے ڈی ڈی اوکسی رایبوز نیوکلیک اسید، او آر این اے چې کوم دی هغه رایبوز نوکلیویک اسید. آر این اے او ڈی این اے دغه دواړه چې دي، تاسو لکه په عکس کې چې ګورئ، ډېر پیچلی مار ته ورته مار پیچ ساختمان لري. دغو ډي این اي او دغو آر این اي ته موږ تاسو جینیټیکي مواد یا ورته هستوي تیزاب ویو. هستوي تیزاب ځکه ورته وایي چې دا د هستې په داخل کې شتون لري، نو ځکه دوی د نوکلیویک اسید په نامه سره هم موږ تاسو یادولی شو. جینیټیکي مواد یا دغه هستوي تیزاب چې کوم دي، دا اصلا د ډي این اي او آر این اي څخه عبارت دي. ڈی این اے او آر این اے بیا چې کوم دي، پیچلي عضوي مالیکولونه دي. لکه مخکې چې ما کومه خبره وکړه، که چیرې موږ تاسو دغه د ډي این اے جوړښتیز فرمول یا د دو شکل ته وګورو، ګورئ یو ډېر پیچلی جوړښت دی. حتی دا ساینس پوهان، د بیولوژي پوهان، د ډي این اے مالیکول د هغې جوړښت چې کوم دی، دا وي د مارونو سره تشبیه کوي. مار پیچ جوړښت ورته وي، ډېر پیچلی جوړښت لري. خو په حقیقت کې دغه ډي این اي او آر این اي چې کوم دي، دا طبیعي پولیمیرونه دي. الله پاک دا په طبیعي ډول باندې په ټول بشریت کې، په انسانانو کې، په حیواناتو کې دوی سره کم ته کړي دي، خلق کړي دي. یعنی دا پولیمیر دی، خو پولیمیر چې کوم دی، طبیعي پولیمیر دی. او د دومره پیچلو پولیمیرونو څخه چې دغه دی، یعنی بل ممکن داسې پیچلی پولیمیر موږ تاسو نه لیدلی وي، نه مو نوم اورېدلی وي. یوازینی عضوي طبیعي پولیمیر چې هغه ډېر پیچلی جوړښت لري، هغه له دغو جینیټیکي موادو یا له دغو هستوي تیزابو څخه عبارت دي. خو داسې وي، دغه جینیټیکي مواد چې کوم دي، دا بیا پر دوه ډوله ویشل شوي دي. په څو ډوله ویشل شوي دي؟ پر دوه ډوله دي. اول چې کوم دی، هغه ډي این اے دی. خپله دغه ډي این اے چې کوم دی، لکه موږ چې مخکې چې موږ کومه خبره وکړه، ډي این اے ډي اوکسی رایبوز نیوکلیک اسید هم ورته ویل کی. مثلا دغه هستوي تیزاب چې کوم دی، دا موږ تاسو پر دوو برخو باندې ویشو. هستوي تیزاب یا جینیټیکي مواد، دا پر څو ډوله ویشو؟ پر دوه ډوله باندې ویشو. اول چې کوم دی، هغه ډي این اے دی. ڈی این اے څخه هدف چای دی؟ ڈی این اے ڈی اوکسی، ڈی اوکسی رایبوز نیوکلیک اسید، نیوکلیک اسید په نامه سره هم موږ تاسو یادولی شو. ڈی اوکسی رایبوز نیوکلیک اسید. دی خپله دغه ډي رایبوز قند چې کوم دی، نیوکلیک این، نیوکلیک هستوي، او ای توری چې کوم دی، دغه د اسیدونو څخه اخیستل شوی دی. ډي اوکسی رایبوز نیوکلیک اسید هم ورته ویلی شو، یا ورته وی یو ډي این ای. ډي این ای چې دی، دا خپله یو طبیعي پولیمیر دی. په خپل ترکیب کې دی، لکه تاسو چې دغه هکس کې ګورئ، داسې د زینې په شکل باندې مار پیچ جوړښت لري. د ډي این اي مالیکول ډېر لوی دی، د هغې اوږدوالی د هستې څخه وروسته تا
تقریبا وی تر 2 مترو پورې رسی ڈی این ای په خپل ترکیب کې په دوه مالیکول کې چکم دی فاسفیټ ګروپ لري نایتروجن لرونکي قلویګان لري هغه نایتروجن لرونکي قلویګان دغه په مختلفو رنگو باندې چې نښانی شوی دی دلته د هایدروجنی اړیکې په واسطه د بل سره سره خمته شوی دی وصل شوی دی په خپل ترکیب کې نایتروجن لرونکي قلویګان لکه آدینین، گوانین، تیامین او سایتوسین بلل کیږي او همدارنګ په خپل ترکیب کې 15 کاربون لرونکي رایبوز قند د هغوی بدل شکل د هغوی کړی پوران تورته په دې شکل باندې یو کړی یا یو قند هم په خپل ترکیب کې لري ځکه ورته ډی ایکس رایبوز قند ویل کیږي چې د رایبوز څخه یو اتوم اکسیجن سره کم تدای کم دی که چیرې موږ تاسو د رایبوز قند ولیکو د رایبوز قند بیا کړی جوړ کړو یعنی په محلول حالات کې د پورانوز کړی جوړی وي په دویم کاربون باندې یو اتوم اکسیجن کم دی نو ځکه ورته ډی اوکسی ویل کی ډی اوکسی یو اکسیجن ورڅخه کم دی نو یو د ډی اوکسی رایبوز قند د کړی په شکل باندې لري په خپل ترکیب کې د ډی این ای جوړون کې اجزاوی چې کوم دی یا دغه ډی این ای کوم مونومیرونه چې کوم دی دغه ته موږ تاسو بیا موږ نو کلیوټایډونه هم ورته ویلی شو تاسو متوجه شئ ګرانه زده کوونکو تختې ته ګورئ دغه ډی این ای یا ډی اکسی رایبوز نیوکلیک اسید چې کوم دی دا په خپل ترکیب کې یو د فاسفیټ ګروپ لري چې لري د فاسفیټ ګروپ دغه د فاسفیټ ګروپ چې کوم دی د فاسفوریک اسید د تعامل څخه خلاص تر راځي یو خو د فاسفیټ ګروپ په خپل ترکیب کې لري او بل چې لري هغه لاندې نایتروجن لرونکي قلویګان دي لکه ادینین دی لکه گوانین دی لکه تیا مین دی او لکه سایتو سی دغه نایتروجن لرونکي قلویګان او د دې ترڅنګ رایبوز قند په خپل ترکیب کې لري کوم قند لري رایبوز قند چې کوم دی هغه 15 کاربونه قند دی یعنی رایبوز قند چې کوم دی C15H+O15 دغه رایبوز قند دی چې د دغه رایبوز قند ساختمانی یا جوړښتیز فرمول بیا پر دې ډول سره دی د دوه کاربونه درې څلور دی هم 15 رابطه او ایچ رابطه او ایچ رابطه او ایچ رابطه او ایچ دغه قند او سمو گو تاسو د ډی کلمه کاری وو ځکه په دویم کاربون باندې د اکسیدیشن شوی کاربون څخه وروسته په لومړی کاربون یا په لومړی غیر متناظر کاربون باندې هایدروکسیل ګروپ کی طرف ته واصل دی نو د ډی رایبوز قند په نامه سره یادی وو ډی رایبوز قند اما که چیرې دغه د محلول په حالات باندې موږ تاسو بیا وګورو دا بیا یو 15 کاربونه کړی جوړی وي یو اکسیجن یې کم وي بیا ورته موږ تاسو د ډی اوکسی رایبوز کلمه هم کارولی شو اوس فاسفیټ ګروپ نایتروجن لرونکي قلویګان رایبوز قند دغه درې وړه چې موږ تاسو ته په حلقه کې ونیول دغه درې وړه ته موږ تاسو نوکلیوتایدونه هم ویلی شو نوکلیوتایدونه چې کوم دي دا د دغه ډی این ای جوړونکي اجزاوی دي یا د ډی این ای مونومیرونه دي څه شی دي مونومیرونه دي یو ځل بیا متوجه شئ تختې ته ډی این ای مالیکول چې دی ډیر لوی مالیکول دی داسې د هستې څخه تقریبا 2 متره او د هستې څخه وروسته هم 2 متره اوږدوالی دی در رسیږي بیرون ته ډی این ای په خپل ترکیب کې د فاسفیټ ګروپ لري او همداسې نایتروجن لرونکي قلویګان لري لکه ادینین گوانین سایتوسین او تیامین دغه نایتروجن لرونکي قلویګان دي او بل 15 کاربونه رایبوز مونوسکراید لري دغه نایتروجن لرونکي قلویګان فاسفیټ ګروپ رایبوز قند دغه درې وړو ته موږ تاسو ته په حلقو کې نیولې دي دو ته موږ تاسو بیا نوکلیوټایډونه هم ورته ویلی شو یا د ډی این ای جوړښتیز واحدونه دغه د ډی این ای مالیکول چې کوم د یو ډیر پیچلی مارپیچ جوړښت لري که چیرې تاسو د دې جوړښت ته وګورئ ګورئ په دې کې دغه نایتروجن لرونکي قلویګان چې کومې دي هغه یو د بل سره د هایدروجني اړیکې په واسطه باندې وصل شوي دي وزینې په شکل باندې جوړښت لري
نو دغه کومه مالیکول چې شولو د ډی ان ا مالیکول شولو طبيعي پولیمر ده په خپل ترکیب کې نایتروجن لرونکي کلویګان فاسفیټ او رایبوز خندري د چورته والی ډی یو ای ځکه پر رایبوز 15 کاربونا مونوسکراید باندې هایدروکسیل ګروپ هی طرف ته قرار لري په لومړی غیر متناظر کاربون باندې ځکه د ډی کلمه ورته کاری وو رایبوز ځکه ورته وی چې 15 کاربونا خندې د خندوم چې هغه رایبوز دی د چې ورته ډی ایکس رایبوز کلمه کاری وو ډی اوکسی په دویم کاربون باندې په حلقه کې بیا اکسیجن کم دی نو ځکه ورته د ډی اوکسی رایبوز کلمه هم کارولای شو اغه نایتروجن لرونکي کومې قلویګانې چې دی ګوري لکه ګوانین دی تیامین دی سایتوسین دی او بل څه دی ادنین دی دغه چې کومې دي د ډی ان ا نایتروجن لرونکي قلویګانې دي چې تاسو ترته وګورئ ترې لیکلي دي نیوکلیک باسس یعنی دغه د هستوي تیزاب قلویګانې چې کومې دي نایتروجن لرونکي دي په خپل ترکیب کې نایتروجن لري اغه دغه څلورو قلویګانو څخه عبارت دي دویم ډول هستوي تیزاب چې دی هغه آر ان ا دی آر ان ا رایبوز نیوکلیک اسید دویم ډول موږ د تختې په مخ باندې لیکلی چې دغه هستوي تیزاب پر دوه ډول دی یا وی ډی ان ا شو بلې چې کوم دی هغه آر ان ا دی اصلا دغه آر ان ا څخه هدف چې دی آر خپل رایبوز دی آر چې دی رایبوز ان چې کوم دی هغه نیوکلیویک اسید نوکلیویک اسید رایبوز نوکلیویک اسید یا ورته آر ان ای هم بگو تاسی کارولی شو دستی وی دغا آر ان ای چی کم دی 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 این ای چی خمانز دی این ای مالیکول دیر لوی دی دی آر ان ای مالیکول چی کم دی هغا دیر کچنائی دی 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 این ای اندازه ثابت دا خودی آر ان ای اندازه ثابت نده په خپل ترکیب کې هم دغه ډی آر ان ای چې کوم دی چون دا ډی آر ان ای څخه منځ راځي په خپل ترکیب کې 15 کاربونه قند رایبوز لري دا هم په خپل ترکیب کې 15 کاربونه قند رایبوز لري او ترڅنګ فاسفیټ ګروپ نایتروجن لرونکي قلویګان ولی و اساسی پرخی چې کوم دی د آر ان ای او د ډی ان ای ترمنز د تیامین په ځای باندې په آر ان ای کې د یوراسیل قلوی وجود لري یعنی د تیامین په ځای باندې یوراسیل نور ادنین گوانین او سایتوسین قلویګانی شتون لري او دغه آر ان ای چې دی دا بیا خپل پر درې ډول دی ممکن تاسو دا په بیولوژي کې لوستی وي چې یو یې ټی آر ان ای دی او بل یې آر آر ان ای دی او بل یې ام آر ان ای دی ترانسفر آر ان ای مسنجر آر ان ای او یا ورته ویل کېږي رایبوزمال آر ان ای نو په دې کې ګرانو زده کوونکو موږ تاسو فقط دومره زده کیو چې په آر ان ای کې هماغه فاسفیټ ګروپ هم په دې کې شتون لري او بل د رایبوز په نامه باندې کوم 15 کاربونه مونوسکراید چې دی هغه هم په دې کې شتون لري نایتروجن لرونکي قلویګان چې کوم دي فقط د تیامین په عوض باندې په آر ان ای کې چې راغلي دي په آر ان ای کې یوراسیل راغلی چې دی یوراسیل دی او بل کوم قلوی ده بل ادنین دی او بل گوانین دی بل شد سایتوسین ورته ویل کی چې دغه قلویګان او دغه رایبوز قند دغه فاسفیټ ګروپ د بیا د آر ان ای نوکلیوتایدونه یا د آر ان ای مونومیر هم بلل کی تاسو دلته دغه د آر ان ای یا رایبوز نیوکلیک اسید جوړښت متوجه شئ ګورئ د دې کوم جوړښت چې دی رایبوز نیوکلیک اسید نظر ډی ان ای ته یو څه ده وضاحت لري نظر هغې ته یو څه آسانه دی نظر د پیچلتیا په اساس باندې دغه قلویګانې دي ګورئ د تیامین په ځای باندې دا یوراسیل لري سایتوسین لري ادنین لري او بل شی لري گوانین لري دا شولو د هستوي تیزابو یا جنیټیکي تیزابو یا جنیټیکي موادو دویم ډول چې هغه عبارت له آر ان ای څخه وو دغه ډی ان ای او دغه آر ان ای د موږ تاسو په ورځني ژوند کې چیرته کارول کیږي کومې دندې په مخ باندې وړي جنیټیکي مواد د ارثي خواصو په انتقال کې اساسي رول لري د جنیټیکي موادو یا د هستوي تیزابو د دوی و اساسي دنده چې ده هغه د ارثي خواصو انتقال دی یعنی له والدینو څخه اولادونو ته یعنی له څه څخه له والدینو څخه دوی اولادونو ته ارثي خواص انتقالوي
د جرمونو په تشخیص او پیژندلو کې خورا مرسته کوي، په عدلي طب کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي، د مشکوکو کسانو په پیژندلو کې ځینې وخت یو کس جرم کا، ځینې وخت یو کس ټپي کیږي، یو څوک قتل کا، وینه ورڅخه تویږي، د هغې وینې په اساس باندې د هغوی د وینې ګروپ تشخیص کیږي، د ډي این ای له مخې د هغوی قوم، د هغوی کورنۍ، د هغوی ډېر خصوصیات ورپېژندل کیږي. نو دا د مشکوکو کسانو په پېژندلو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. یو شی چې هغه ډېر اساسي خبره ده، د الله پاک داسې یو نظام دی چې د قیامت تر ورځې پورې یوازینی شی چې هغه په قبر کې به ژوندي پاتې کیږي هغه هم دغه ډي این ای او آر این ای دي. یعنې نور خو په قبر کې انسان مطلق په خاورو باندې بدلیږي، ټول هر څه یې سره ختمیږي، که د ده نه واړه سیستمونه دي هغه ټول مطلق کلیر شي. یوازې یوه ماده چې هغه عبارت له ډي این ای څخه ده او آر این ای څخه دي، دغه به الله پاک د قیامت تر ورځې پورې په قبر کې ژوندي ساتلی وي، او د قیامت په ورځ باندې به بېرته واپس چې موږ تاسو په دې باندې ایمان او عقیده لرو چې بېرته به راژوندي کیږو، د حشر ورځ به وي، د حساب ورځ به وي، موږ تاسو به د الله حضور ته ورځو. دغه راژوندي کیدل بېرته د موږ تاسو چې دي هغه دغه ډي این ای په اساس باندې چې د انسان ډي این ای تر ورځې قیامت په قبر کې ژوندی وي، او د همدې په اساس باندې بېرته د انسان بدن سره کم ته کیږي تکمیلیږي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ تاسو د نن ورځې موضوع اړوند مې تاسو ته د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده. هغه پوښتنه داسې ده چې په ډي این ای جنیتیکي موادو کې کوم لاندې قند شتون لري؟ په ډي این ای جنیتیکي موادو کې ډي اوکسیرایبوز قند شتون لري. کورنۍ دنده مو دوه پوښتنې دي، څلور پوښتنه څلور ځواب لري، سم ځواب یې په نښه کړئ. اوله پوښتنه، په ډي این ای هستوي تیزاب کې کوم لاندې قلوي ګانې شتون لري؟ څلور ځوابه، سم ځواب یې په نښه کړئ. دویمه پوښتنه چې ده، په آر این ای هستوي تیزابو کې د تیاوین په ځای کوم لاندې قلوي شتون لري؟ څلور ځوابه لري، سم ځواب یې وټاکئ. تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بښونکي الله مو سپارمه. ښه وخت، ښې چارې، الله مو مل شه.